ها ګوره یو تصویر خلو دا تصویر شو ها یو بل تصویر خلو هغه مو سیټ کوو یو سندرۍ کې سیټ کوو څنګه طریقې سره به سیټ کوو ها تصویرون وکسه ها ها یو خدا ده لیسو ټول صحیح ده دا پراپرټي نه هپېږي او ټول باندې کنه دا احمد غړي ها دا ګوره دا د سوي څه کلیک به نیولې ګوره کلیک به پرېګا دی نه ها کلیک به نیولې نو دا څه دا پین کې یا شته دا سلیکشن ګوره صحیح شو کله پرېګ دې سلیکشن وشو اوس ګوره دا د خپل وړي هم د سي روانه سره د خپل چورکا ګوره صحیح ده چې دا ګن به پارا لوړې دا ټول تبع خایم یو خدا سلیکشن شو دویم ورپسې بل دی پولیګونل لیسو ټول دا پولیګونل ته ګوره دا ښه سلیکشن دی خو ها دا ګوره هدي کې مسله دا دی که نه څه دا داسې څلور کونجې غوندې کې مې هغه رسي بالکل صحیح روټېټ کېږي نه لکه داسې لکه سار کټکی سار داسې کونج غوندې کېږي داسې ګول نه رسي لکه شای نوره ښه سلیکشن دی ګوره لکه داسې موډ غوندې کې جوړوي موډ نه دا لکه هغه به د کلیک پرېږدولو بس لو بړو دې کې کلیک څه پروا نه کوي هڅه کوم ځای کې بس کټ کېږي بس ما د کلیک کوله او د کټینګ ته تاسو یو طریقه ښایم چې کټینګ د اوس موږ کومې طریقې سره د غلط طریقې کې څه کوو دې وجې نه دا څه کله سړی موږ کټ کوو دا رانږدې کول پکار دي موږ ته پاته لګېږي چې یو شی غلط کاټ نه کوو صحیح دی اوس دا صرف ضرورت ته ښایم چې دا کمانډ باندې پوه شي بیا طریقه ته ښایم وشو که نه دا راوخله د خپله زور کوي څومره صفحو ته را کټ شو دا وګوره ګورې او ته وړکولې طریقه مو ښیلو که دا داسې ته وړکوې دا وګوره ګوګ رسي کله یې مخ ګاډ واټي کله یې څه وړکوې یا غټاوې دا شفټ په نسې شفټ په نسه دغه نه ګوره یو شونې غټېږي وړکېږي دا وګوره مخ یې وګ نری غاټ نه رسي ها بالکل سیټینګ کېږي دا صحیح ده شفټ په ځان سره نسي اوسه نو وګوره ها دې دپاره دلته یو خبره نیویګیټر دا نیویګیټر سره نږدې کېږي چې کله موږ کټینګ کوو په کور چې موږ چې کوو دا نیویګیټر سره نږدې کوو هغه نه څه بیا ښه دی دا وګوره کسې د موږ سره لږ لږ ګن سره غلی دی که نه چې د موږ نږدې وه دا ګن با اوسه نه راتلو ښه صحیح دی ښه نو دغه کټینګ باندې با پوه شوی وي که نه شوې پوه ها دا نه و که نه دلته وینډو کې به راشي نیویګیټر دا نیویګیټر دا ګوره دا باندې کلیک که ها صحیح دی دا وګوره کوم شی نږدې کوي دا ځان ته صحیح دی نو بیا کټینګ ما خبره دی که نه دا صحیح دی بیا اوس صحیح پاته لګي څه وګوره مونږ دا غلط وکړو یا دا صحیح وکړو یا صحیح ها او ټولو کې زیات استعمال والا کوم هغه دی دا یو دی میګنیټیک لیسو ټول فوټوشاپ کې همدغه هغه استعمالیږي کټینګ ها ډېر صفا سوترایا کوي او زریا کوي او خیا کوي ها ګوره دا څنګه کټینګ کوي ګوره ورته یو تصویر بل راوخله हाँ मिसाल के तौर पर नश सही है हाँ दारा वाला गोरा यो क्लिक वा कनूर सिलेक्शन गोरा सिर्फ बड़ा खपल की गिदा सिलेक्शन खपल की क्या ना दोगा ओगर नसी खपल बिल्कुल कुम जगह से गलत सी क्या ना ओगर बेदा बैक स्पेस सही है तो कुम जगह गलती की बे क्लिक का यो क्लिक वा का बास نو ګوره بیا بیک شه کوم ځای کې څه کېږي هلته بیا کلیک کول پکار دي وشو که نه دا دلته راچور که او ټول کې ښه سلیکشن اندا دی ها دا به ختم ګوره ها ګوره وړو کې دی که نه shift 1 سیده صحیح شو دغې طریقې سره دغه موږ کوم هغه وکړلو دغې طریقې سره کې نه ټولو کې میګنیټیک لیسو ټول دغه ښه سلیکشن دی سره سلیکشن ښه کېږي ها
ها او ایدی مثال کے طور پر سپایه کې دا ګوره اوسه ګنمن شته اوسې که نه چک ده دا ګوره دا شولو دا مخ صحیح نه داسې طریقه وکړه که نه د غاړ که لږ سورې غاړ کې مو خاص سپایي کېږي ها نو لږ د خپله که دا پروخي دا ربړ نه دی غټای دغه نه غټېږي دا غاړ پرې کړ دا وړوکی پرې کړ دغه نه وړه کېږي دغه نه غټېږي ها بله سره د کلیکونه کېږي څنګه چې ها څه شو دا دی داسې وکړه ده ګوره ده پوه شوې نه ګوره د سپین سپین اوسې کسې پزول شو صحیح شو سپوږ شو که نه دغه دې پسې لږ هغه دی بس سوره خواری کوي موره ښه شی جوړېږي کنټرول زیډ صحیح شو دې طریقې سره دا شی برابره وشي ده کوم پلی ورکې غټایي وړکایي چیکای دی تو مرضي نه دا تو ته نن مو یو تصویر جوړولو دا کټینګ طریقه او بیا دلته ایډجسټ کولو طریقه دا مونته وښایه دا پرې باسې نه صحیح شو د درې هغو دا وشولو ها دا شولو